درس شریف ہوا ہے. اللهم صل علی سیدنا و نبینا محمد و علی سیدنا و نبینا محمد وسلم. زما عزتمندو مشرانو او گرانو رونو دوستان، خدای پاک در رمضان په فضیلت او عزت کې دا وایي چې رمضان هغه مبارکه میاشت ده چې دې کې خدای قرآن شریف نازل کړی. دا د دې د لوی عزت یو نښه ده. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، شهر رمضان هغه مبارکه میاشت ده چې دې کې قرآن نازل دی. قرآن څه شی دی؟ هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، د مسلمانانو د پاره او د قومونو د پاره د هدایت یو لویه ذریعه ده، او د حضور پاک او د قرآن شریف د حقانیت پکې لوی نښې دي. د رمضان او د قرآن شریف خاص مناسبت دی. یو عملی میاشت بلکې علمی کتاب پکې راغلی. د دې وجې نه رمضان کې د قرآن شریف تلاوت زیات کوئ، د ورځې م کوئ، د شپې م کوئ، په تراوو کې م وایئ. هره محله کې کم از کم یو ختم سنت دی چې سړي وکړي. د قوم د ناراستۍ د وجې نه ختم نشي پرېښودی. ختم دې وکړي، میاشت کې دې وکړي، 15 ورځو کې دې وکړي. بلکې د وعظ کتابونو کې راځي چې څومره آسماني کتابونه خدای دنیا ته رالېږلي دي ټول په رمضان کې راغلي. موسی علیه السلام له تورات خدای پاک دا په شپږم د رمضان ورکړو. داود علیه السلام ته زبور شریف خدای په 12 د رمضان ورکړ. عیسی علیه السلام ته خدای انجیل شریف په 13 د رمضان ورکړ. زموږ ښکلی پیغمبر ته چې قرآن شریف شروع کېده نو په غار حرا کې او 24 د رمضان و، د لیلة القدر شپه وه، د ګل شپه وه. نو دا هغه مبارکه میاشت ده چې دې کې آسماني کتابونه خدای دنیا ته رالېږلي. دا د هدایت میاشت ده او د هدایت کتابونه پکې رالېږلي. روژه داسې یو ښکلی عبادت دی چې دا د ایمان نښه ده. کم سړی چې روژه نه نیسي قصداً بلا عذره، داسې معلومیږي چې دی د ایمان د نعمت نه خالی دی، د ایمان د رڼا نه. روژه پخپله د ایمان نښه ده او ایماني صفتونه تازه کوي. روژه هغه څوک نیسي چې د خدای په هستی یقین وي چې خدای شته. روژه چې سړی نیسي د خدای په دې علم غیب یقین وي چې خدای زما نه خبر دی. ځکه که سړی کوټه کې ناست وي خوراک وکړي، غسل خانې ته ننوځي اوبه وڅښي، پټ ځای وکړي، که څوک ته څه خبر دی. خو روژه چې نیسي د ده دا یقین وي چې خدای خو زما نه خبر دی. په پټه او په څرګنده معایني نو د خدای په علم غیب یقین. دریم د خدای پاک په حاکمیت چې خدای حاکم دی، موږ ته حکمونه رالېږي، په موږ یې عبادتونه مقرر کړي دي چې په هغې کې روژه م یو عبادت دی. زه د دې لوی حاکم او د دې لوی بادشاه حکم پوره کول غواړم. څلورم یې دا یقین چې خدای د قدرت خاوند دی. که ما په دې ګناه ونیسي، نیولي ونشي، که روژه ونه نیسم او د روژې په نیولو به ثوابونه راکوي، ماله به عزتونه راکوي، جنتونه به راکوي، د مصائبو نه مې بچ کوي. نو ایمان دا روژه په خپله د ایمان یو لویه نښه او لوی دلیل دی. ګوره ایمان د تش عبدالمنان او عبدالرحمن نوم نه دی، دا د عقیدې او د عمل او د اخلاقو نوم دی. چې هغه په سړي کې نه نوم دی ګلبدین شي، شهبدین دی، شیران شاه دی، سی په دې سره په نیشنیټي کې اسلام ولیکي، په شناختي کارت کې مذهب کې اسلام لیکلي، خو د عقیده نه. نو د مسلمانانو په کلي کې کوسیږي، لین دین کوي،
نو دی ټیک ته مونږ په حکم نه لګو چې ته داسې شوې، خدا په خپل علامې د دې چې دی مسلمان نه ده. نو چې څوک د خدای په ذات یقین لري، د خدای په صفت د علم غیب چې دی عالم دی د هر څه، د مخکې او وروستو، زما د پټو د څرګندو، والآخر والباطن، اول والآخر والباطن والظاهر، او عالم د ما فی الصدور دی په سینو کې چې دی، او د بادشاہ خاوند دی، د حکومت او د قدرت خاوند دی، د جنت او د دوزخ مالک دی، د مرګ نه پس جمدون حق دی، ما ته به د دې فایده او نقصان هلته څرګندېږي. نو چې په دې خبرو یقین وي نو روژه نیسي، که په دې خبرو یقین نه یا خو روژه نه نیسي، نو روژهدار په خپله دا مسلمان دی. الحمدلله چې څوک روژه نیسي دا د ایمان نښه ده، د ایمان دلیل. روژه په سړي کې ضبط نفس پیدا کوي، د برداشت ماده، د حرام نه بچ کېدل، د ګناه نه بچ کېدل، د بد اخلاقۍ نه بچ کېدل، د غلطو خبرو نه بچ کېدلو یو مشق دی، تربیت دی، ضبط نفس ته کې راولي. او که دې دغې ته خیال کوي چې سړی روژه نیسي او روز و شب غیبتونه کوي او روژه په تاشونو لنډی یا په ټیلیویژن په ډرامو یا د سینماګانو په لیدو یا په نورو بد عملو، نو فایده یې څه وکړه؟ روژې خو مقصد دا دی چې تاکې ضبط نفس پیدا شي، د ګناهونو نه د بچ کېدو ماده در کې پیدا شي. مشقو کې که انسان د عقل نه کار والی که نه، نو ګناه خو ټولو خلقو نه کېږي، مونږ ټولو نه زیات ګناهګار یو. خو سړی سوچ کوي نو په خپله د ګناه نه بچ کېږي چې دا زه څه کوم. نو ضبط نفس په سړي کې پیدا کړي، روژه په سړي کې د سخاوت طبیعت پیدا کړي، ځکه د باندې دا لوږه تنده راشي، نو دته دا فقیران نه آیات شي چې یاره ما باندې لوږه ده، داسې به ډېر خلک د لوږې نه تنګي، نو چې هغوی سره احسان وکړم او بیا د ثوابونو نه خبر شي چې دې کې دومره ثواب دی، نو دا سړي کې د فقیرۍ، د لوږې، د غریبانانو د همدردۍ او احساس پیدا کوي. د وعظ کتابونو کې لیکي چې یوسف علیه السلام زمانه کې قحط او قرآن شریف کې ذکر دی وکاله سخت قحط، نو ده خو د مخکې نه خدای خبر کړو پیغمبرو، نو د مخکې نه تیاری شروع کړو، او چې څومره فصلونه غنمونه کېدل نو قوم ته یې د ضرورت مطابق ته دانې وباسئ او باقي دانې په وږو کې پرېږدئ او محفوظ یې کړئ. فما حصدتم فذروا فی سنبله الا قلیلا مما تاکلون. وی چې څومره خورئ هغومره خورئ باقي ده. نو چې قحط شروع کړو ټول دنیا کې قحط او دوی ښه جمع کول کړي، نو د بار نه به خلک راتلل او د دوی نه به یې غلا غشته، دوی به د ضرورت مطابق ورکړو. نو وی یوسف علیه السلام به په خپله خوراک ډېر کم کو، نو خشته رنګ یو، خشته رنګ کې د خوشحالۍ او د تکلیف نښه سړی زر معلوموي چې خوشحاله رنګ یې ډېر ښکلي او چې خپه نو رنګ باندې اثر یې خړ او تور سړي باندې دومره پته نه لګي، نو رنګ یې خو ډېر زیات خشته، نو د لوږې اثر او د تکلیف اثر به د هغوی په مخ د خپلو یارانو دوستانو چې کوم ورسره دربار کې یا دغه کې دوی به محسوسه. وی صاحب خلقو له دانې ورکړې او هر قسمه خوراک څښاک خلقو له ورکړې، په خپله ولې نه خورې؟ ډېر کم بیا خورې. نو هغه به وایي که زه دا وخورم زما خېټه په خپله مړه شي، نو دا اوږې خلک به رانه هېر شي، نو چې زه په خپله اوږې مر وخت دی، ما ته هر وخت د اوږو خلقو احساس. نو دا روژه سړي کې د فقیرانو د همدردۍ
او د دې غریبانانو او د لوګو خلقو د تکلیف احساس پیدا کوي چې دنیا کې خو ډېر لوګي خلک زه دا څنګه چې اوږه کې تنګ یم ډېر غریبانان خلک به تنګ د دې وجه نه دې ته د فقیرانو میاشت وایي او د سخاوت میاشت وایي که دا منظر مولید نو عربو ته چې لاړ شي حرمینو شریفینو ته نو عرب که درې صفت یې طبعا پکې دي یو سخیان دي طبعا نو روجه کې ډېر زیات سخاوت کوي درستخانونه یې ویل کړي مالدارانو بادشاهانو د لوی لوی تاجرانو د طرفه او په زور خلک راولي چرګان روجې میوې چې څه هغه بګدي نیسي به سړی په نو دا صفت هغې ایمان مضبوط دیم پکې ایمان یې کلک دی دا ضعیفې خبرې نه کوي دا وهمي پیریان دي دیوان دي زیارت دی عرس شریف دی جنډه شریفه ده قبر شریف دی دا خبرې هغوی نه کلکه عقیده د خدای په ذات او د خدای په صفتونو زمون خلقو کې دا توهمات ډېر دي او ضعیفې خبرې ډېرې دي دا شی هغوی کې نشته دریم په دوستۍ کې رښتونی چې دوستي چا سره یې که نه نو رښتونی او په غلا ډېر څه خفه کېږي او په دروغو ډېر څه خفه کېږي نو دا رمضان میاشت دا د سخاوت میاشت تاسو هم فقیرانو ته ګورئ غریبانانو ته ګورئ د هغې همدردي کوئ د دواړو جهانو سردار فرمایي چې د روجې دا ړومبی حصه دا ړومبی عشره دا رحمت دی د خدای د طرف او دا منځ حصې بخنه ده مغفرت او دا درېیمه عشره دا عتق دی د اور نه خلاصېدل دي لومبی عشره کې د خدای رحمتونه وي دویمه عشره کې بخنه وي درېیمه عشره کې عام اعلان یې د معاف کېدو نو زمونږ د عالمان د دې وجه وایي چې د اول حصې ته رحمت وایي د دویمې حصې ته مغفرت وایي او د درېیمې حصې ته د اور نه خلاصېدل وایي د اول لومبی روجهدار وایي درې قسمه یو خو هغه چې د اول نه د لمونځ پابند دي د زکات پابند دي د حج پابند دي د اسلام د احکامو پابند دي غټ ګناهونه نه کوي نو د هغه دپاره د اول نه رحمت ځکه خدای بخلی دی احسان ورسره شروع شي دا دویم هغه مسلمان چې ګناهګار وي بېلمازي تې شوي نور ګناهونه تې شوي نو چې دا لس ورځې روجې ونیسي نو د دویمه لسه کې هغه وبخلی شي دویمه عشره کې او درېیم هغه ګناهګار چې ډېر سخت ګناهګار ډېر ګناهونه یې کړي نو چې هغه دا شل ورځې پوره کړي او دا وروستۍ عشره شروع شي نو د خدای د طرفه اعلانات وشي دا ټول مې معاف کړي چې څومره خدای پاک په ړومبو روجو کې بخلي نو هغومره په دې رستو روجو کې نور مو بخي نو آخري ته عتق من النار وایي اخلاص شو د خدای فضل خو لږه بهانه غواړي خو که موږ هغه لږه بهانه پوره کړه خدای پاک وایي ما يفعل الله بعذابكم من شکرتم وآمنتم وکان الله شاکرا علیما د پنځمې پارې اخر کې خدای ستاسو عذابول څه کوي تاسو له تکلیف درکول څه له غواړئ خو که تاسو لږ شان د خدای شکر ادا کړئ او د خدای مې عبادت وکړه نو خدای پاک د شکر قبلونکی دی او ستاسو د زړونو د نیتونو نه خبر دی نو لږ دغه دی د دواړو جهانو سردار وایي چې رمضان شروع شي خدای د اسمانونو دروازې پرانیسي د جنتونو دروازې کلو شي او د دوزخونو دروازې بند شي او اعلان کیږي د خدای د طرفه ملائکې وایي یا د خیر غوښتونکي د خیر ورځې دي او د ګټې ورځې دي او یا د شر نه ځان پناه غوښتونکي دې وخت کې دعا وکړه چې خدای دې سوالات قبول کړي دا د خدای د احسانونو
ستاسو په اصطلاح کې داسې دی لکه د جشن او د خوشحالۍ ورځ خدای عامه معافي کوي خو چې لږ سړی دغو کش پشو نو د خدای د طرفه احسانات دی د دواړو جهانو سردار وایي د رمضان په راتلو خدای دا شیطانان بند کړي وتړلی شي اوس یو سوال دی چې ډېر خلک خو په رمضان کې هم ګناهونه کوي نو شیطان که تړلی شوی وی نو دا ګناه به یې ولکړ پرون هم ماته چا وی دا چې څوک ټلویزیون ګوري چې کرکټ کې وقفه ورکړي نو د اوبو څښلو وقفه ده نو ما ورته وی مسلمانان دي که کافران دي وي نه د پاکستان مسلمانان دي ما دا مردار قوم دی په ټلویزیون کې دا ښایي چې دا د اوبو څښلو وقفه ده کرکټ څه شی دی مردار دا څه سفر دی که مرض دی که جهاد دی که څه شی دی وی کرکټیان په کرکټ بس کی او ورته وی د اوبو وقفه د اسلامي حکومت دی ځناور اوس راتلم دلته د کالج د هلکان روزي کوټ پتلون کې نو د کالج تعلیم بند نه دی قابلیت چې څومره سړی کولی شي زده کولی شي نو زده کړي خو تهذیب خپلول ښه نه دی هلکه یو طرف ته د غریبۍ شکایت د قرضونو شکایت قوم په ټکسونو باندې مری ته ورسوه او بل طرف ته هلکانو د کوټ پتلون مقرروی دا ولې په کوټ پتلون څومره خرچ کېږي نو خپلې ساده جامې دی اغوندي خو دا ورته د مخکې نه وښیي چې ستا عزت برې په کوټ پتلون کې دی چې بیزوګي درنه جوړ شي نو هلې به ته کامیاب یا ځناور قسم دی که د زموږ د حاکمانو کې څه عقل او دین وي عقل هلکه چین زموږ نه مخکې دی روس زموږ نه مخکې دی ټول تعلیم یې خپلو ژبو ته راړولی دی په هغه خپله تهذیب کې اول خو زمونږ هلک بل 14 کاله انګریزي زده کوي سپیلنګونه به یادوي نو هغه به د هغه قوت په هغې کې ختم شي ټیک ته انګریزي زده کوي خو تهذیب او تمدن هم ولې پردی انګریزي سره لوړی او کوټ پتلون کې په داسې نشه رواني ته به چې د فرعون پلار دی بیا وروسته یې د ډوډۍ درک دی لګي نو بیا چې ډوډۍ مزدوري نه میلاویږي نو یا ګنکپي کوي یا دا رشوتونه لي یا غیر قانوني اساسي جمع کی دا اول ورپسې راوشي دا اول نم الکان خراب کړی دي ساده جامو کې وای د خپل تهذیب نو دا شیطانان که پروجو کې تړلی شوي نو د خلقو به ګناه ولګو دا یا در علم هر قسم ښکلی دی چې سړی د دنیا څه د شریعت نه خلاف نه ناروا پکې نه ژبه زده کول هر قسمه کمال دی خو تهذیب او معاشره او اخلاق او